ګرانو کتونکو، د وخت د لکی مراد سیمې یو بزرگ په دربار شي موجود، او د دربار چې کوم دا اپ لکی مروت سیمې د لوړه په غاړه باندې واقع ده، او د دغه بزرگ نام چې کوم د عام خلک په خړکی نیکه په نام سره پیژني. د دې کرامات خو ډیر ډیر دي، خو په خوا زمانه نه دا یو روایت روان ده چې کوم خلک دلته راځي یو سوال وکي، نو الله تعالی د سوال قبول کړي. او د دې کراماتو چې دا هم ده چې دغه لوړې په وږي چې د باران په موسم چې ډیر زیاتې اوبه راځي، او ډیر زیات کمرونه او چې کوم دلته علاقه ده د اوبو په وجه سره خرابېږي، خو دا د دغه کراماتو چې یو غټه کرامات دا هم ده چې تر اوسه پورې دغه اوبو د دربار شریف ته هیڅ نقصان هم نه ده ورسولی. او اکثر چې موږ کوم مشران دي هغو نه دا اورېدلي دي، او تجرباتو نه هم دا ثابته کړې ده چې دغه بزرگ دربار باندې چوک هم حاضری وکړي، او د ده چن نیک خواهشات دي، او هغو خواهشاتو مطابق دای خپل محنت شروع کړي، نو الله رب العزت دای خپل مقام ته رسی، او د ده چې کوم غوښتنه وي آ الله رب العزت هم چیرته رد کوي. نو او موږ هم دا په دې باندې ګواه یو چې موږ څو ځلته دلته راغلي یو، او چې کوم نیک مقصدونه ښه مقصدونه مو راوړي دي، او بیا مو هغو مقصدو چې کوششات شروع کړي دي، نو الله رب العزت موږ خپل مقام ته رسولي یو. نو دې وخت په دغه دربار چې موږ موجود یو، د دربار چې کوم ده داسې خاص څو تعمیرات خو نشته، دا وسره کا کیمرا تاسو تر کولای شي، د وسره چې کوم د ځکه کوم کټاو د برانو یو بو په وجه سره دا کمر دی وسره، ور سره ور سره چې کوم دا بوټي تاسو وینو دا د کوم دا تا کوم زیارت ول کسان راځي، هغه دغه شیشم یا د سوي بوټي هم لګولې دي، او دلته حکومتي توجه هم نشته، بلکې خلق خپل اپنی مدد آپ کې ته چې کوم دا د دغه دربار خیال ساتي، او په کال چې دلته په سلاو کسان چې کوم زیارت کوونکی دلته راځي، او د خړکی نیکه په دربار باندې حاضری کوي، او د خپلو نیکو خواهشاتو چې کوم مننه د اعلی رب العزت په دربار چې پیش کوي، او دغو خلکو چې کوم نیک خواهشات دي الله په دربار چې هغو ته کامیابی میلاو کیږي. نو تاسو موږ به دا دعا کوو چې الله تعالی دې چور راتلونکی نسل هم ده، او کوم خلک دلته راځي خپل نیک خواهشات یا کوم نیک سوالونه راولي، نو الله تعالی دې دو په خپلو په نیتو نیکو مقصدونو چې کامیاب کی. چې ګرانو کتونکو، د وخت موږ د خړکی نیکه په دربار باندې موجود، او هچرنګ تاسو ته موږ ویل چې په هر کال د دغه زیارت باندې ډیر خلک حاضری کوي، او د خپلو نیکو خواهشات چې کوم نیک کارونه وي هغه د الله رب العزت په هغه چې دربار کې پیش کوي. نو دې وخت دا زیارتون چې کوم زیارت ته کسان راغلي دي هغه د لنګر اهتمام هم کړی ده، او صحبت هم پخې دي. موږ ورجو دوست طرف جی، تاسو نام څه ده؟ صاحب الله. صاحب الله صاحب، تاسو له کوم جی راغلي یو؟ مثلا منصور نه. او تاسو څه نام ده جی؟ رحمت الله. رحمت الله، تاسو له کوم جی راغلي یو؟ مثلا منصور نه. تاسو دا وایي چې تاسو دلته د زیارت باندې دا څو ورته یعنی څوره تین بکی تا څنګه ته پکال ته دالته اجری کو پکال کی جی تقریبا 4 5 تر اوسه جی واه دالته راجو او د زیارت اصل کول سعادت اصل کو جی. تاسو څه نام ده؟ ما نام جی زید رحمان ده. زید رحمان تاسو کوم جی راغلای؟ جی محمد شون راغلای. منصور ته دا وای چې دالته کال ته څنګه ته خپل اجری یار جوړوي جی. خو پکال چې بدل ته ډیر چې کمای او 8000 اجری کې دي. اچھا جی. ادا مشر مور سره ناس جی. تاسو څه نام ده؟ خلیل احمد. خلیل احمد څه ته کوم جی؟ محمد منصور. تاسو دالته کال ته څنګه ته اجری کو؟ 5 یعنی وہ پنځه شپږ وخت تاسو دا تکال چې خپل حاضرې یقیني جوړاو، او د نګر باقی دي سره اهتمام وکاو. ها ها ها. جګرانو اوریدونکو، ګرانو کتونکو، اوس جو موږ مخته یو زیارت کوم کی چې کوم راغلی دي هغه هده نګر اهتمام کړای دا راجو چې لاړ یو طرف ته. جی ګرانو کتونکو، د وخت چې موږ د خړکی نیکه په دربار چې موجود یو، او د وخت تاسو وینئ چې د گاجر او حلوی پروگرام نګر اهتمام دوه کسانو کړای دا، او د زیارت کوونکو طرف ته موږ ورجو چې دوه کوم جن راغلی دي. جی تاسو نام څه ده؟ محمد شهاب عالم. شهاب عالم، تاسو کوم علاقې نه راغلی؟ سمندر شریف نه راغلی. تاسو دا وایي چې دلته تاسو په کال کې څومره وخت خپل حاضرې یقیني جوړو؟ یار جی میاسې ته تقریبا درې ورځې راځي. درې مور تاسو راځو؟ او تاسو څنګه چې راحت محسوس کیږي؟ بالکل، دلته یو ډېر سکون ماحول ده، خپل ملګري په آزادانه ماحول کې څو مردار گپ شپ لګو. اچھا، او دعا مو او ما سره. تاسو چې نام ده؟ انور. انور خان ته کوم جوړ شو؟ منصور. منصور، تاسو دا کال کې څومره راځي؟ اوسې ګل اسلام. درې مور راځي.
نو ګران اوردن کو دا هو دې خړکی نک دربار نه چې تاسو موږ لایو کور جوار وي دا یقینا چې تاسو به دغه کور خوشلای حکم وو ګورو نن سبا په ماشی چې کوم دې پریشانې ګانو کوم خلق اخیست دي یقینا د اولیاء کرامو دربار ته خلق راځي او د خپل پریشانی کوان لری کول د فاره دواګان دي الله رب عزت په دربار چې کوي نو موږ هم دا دعا ده چې الله تعالی د ټول مسلمانان له غمونو او پریشانی ګانو نه وساتي امين لخړکی د دربار نه عبدالقادر مروت تا ورکو اجازه دی الله پامان او وختونه مپخیر.